ننګرهار کې د پوهنې کلي او پراختیا ریاستونو او نړیوالو مؤسساتو مسؤلینو د دې ولایت د مشرتابه په امر او د اقتصاد ریاست په همغږۍ خوږیاڼو ولسوالۍ ته د کاري سفر په ترڅ کې د وزیر ټټنګ او رودونو او تورغر سیمو د لیدنې ترڅنګ د دغو سیمو د اوسیدونکو ستونزې او غوښتنې واورېدې. د کتنې پر مهال د سیمې اوسیدونکو میرزمان خروټي او عبد الله وویل تیرو 20 کلونو کې ورته د بیا رغونې په برخه کې پاملرنه نه ده شوې. د چارواکو او له مؤسساتو غواړي چې په سیمو کې ورته د تعلیم، صحت، کرنې، سړک جوړونې او نورو برخو کې پروژې پلي کړي. موږ ته په دا 20 کاله نظام کې دلته هیڅوک نه دی راغلی نه چا کار کړی ده، ځکه لکه امنیتي ستونزې وي، مشکلات ډېر و، څوک نه سوی راتلی مؤسساتو والا. نو دا ټولو مؤسساتو نه زما دا غوښتنه ده چې د صحت په باره کې کلینیک نه لرو، مکتب د تعلیم په باره کې ډېر نیمګړتیا دي دا نه لرو، او دا سیلاب زمونږ ډېرې ښې زراعتي ځمکې دي، داسې زراعت کوي چې حیران به چې ورته. نو هغه ټولې دا سیند رانوړي. نو زما چې دا څوک راغلي د دې ټولو مؤسساتو نه دا غوښتنه ده چې دې علاقې ته ډېره پاملرنه وکړي. زموږ غوښتنې او مشکلات دا دي چې په دې تیرو 20 کلو کې دلته نه مؤسساتو کار کړی او نه حکومت کار کړی، او دا خلک له ګڼو مشکلاتو او ستونزو سره مخ دي چې عبارت ده د غونه د صحت بخش ده، د معارف ده او زراعت ده، مالداري ده، سرکونه دي. بیا لغنه اخوا د ابياري په حساب کې ده د تورغر وچه منطقه ده سی باراني اوبو دپاره د چک ډیمو ډیر اشد ضرورت ده. که چیرته دغه چک ډیمونه جوړ سي، باراني اوبه یې ساري سي، چې موږ هلته یو ډیم جوړ کړی هم د نیم کارې سوی او نیم پاتې ده. نو داسې ډیمونه جوړیږي چې هغه تر 2 کلو 3 کلو پورې اوبه ذخیره کولی سي، او هغه خلک چې د وچکالۍ له وجې نه، د غریبۍ غربت له وجې نه له دې ساحو نه کډې کوي، هغه به بیرته د خپلو منطقو ته راسي او په خپل ځان به بسیا سي. د دې کاري سفر په تړاو د ننګرهار اقتصاد رئیس مولوي عطاالرحمن فاتح وایي له دغه سفر یې موخه د سیمې د اوسیدونکو ستونزې اورېدل او ورته رسېدل وو. د خلکو غوښتنې مو واورېدې، ساحه مو له نږدې نه ولیده، هغه مشکلات هم له نږدې نه ولیدل، هغه خدمات چې د خلکو ته ضرورت دی تر اوسه پورې نه شوي. نو د معارف ریاست، د عامې روغتیا ریاست، د انکشاف و دهات ریاست د دوی له طرفه او زمونږ په شمول باندې دا غوښتنې موږ واورېدې، او انشاءالله د معارف په برخه کې هم هغوی ته اطمینان ورکول شو چې راتلونکي کال دپاره به انشاءالله ستاسو دپاره د مکاتبو او د هغه صنفونو تصمیم موږ ونیسو، او څومره ضرورت چې دی د ضرورت په اساس به تاسو ته معلومین درکو. د عامې روغتیا ریاست هم د سیمې خلکو ته، قومي مشرانو ته اطمینان ورکړه چې په خپله برخه کې به موږ هم ستاسو ته روغتیایي ټیمونو ضرورت وي یا فکس مرکزونو ضرورت وي، تاسو ته به موږ روغتیایي مراکز فعاله کړو. او د دې ترڅنګ چې انکشاف دهات ریاست موږ سره هلته حضور درلوده، نو په خپل د بیا رغونې په برخه کې د انکشاف دهات ریاست لخوا اطمینان ورکول شو، او موږ سره په دې کاري سفر کې چې مؤسسات هم شامل وو چې هغه مختلف مؤسسات او د مختلفو برخو کې دوی خپل پروژې تطبیقوي په ننګرهار کې. د فاتح په خبره مؤسساتو هم بېلابېلو برخو کې د پروژو پلي کېدو برخه کې د پوره همکارۍ ډاډ ورکړی دی. مسؤلین وایي د خپلو مشرانو په هدایت به د ننګرهار ټولو ولسوالیو ته کاري سفرونه کوي، او د ولسونو ستونزې به له نږدې ګوري او د دوی غوښتنې به اوري چې رسېدنه ورته وکړي.